design of staircase kana tusho no geometry mung sara da staircase da par geometry sara che number of stories mung sara 4 di aur da har yo each story height che 12 feet te aur flights per story yani 12 feet te flight mung su ko 2 flights per ko kana thickness of the waste yani the slab of staircase kam slab da ge to mung waste ho da ge da par sambhav thickness te 6 inches और एरिया जो सोना अवेलेबल द मुंग सरागा 36 फीट बाय 12 फीट तक है ना सही और ओपनिंग बिटवीन द स्टेयर्स जितना ना ऑसम रहा और 2 फीट मुंगा ओपनिंग और को द लैंडिंग विड्थ जो कम देगा 6 फीट थे और लेंथ ऑफ प्रोजेक्शन ऑफ द फ्लाइट ऑफ फ्लाइट यानी मतलब है चे द कम स्टेयर्स द स्टेप्स जो कम दी दी हॉरिजॉन्टल लेंथ सोम रहा बिंग सर द बस शी द 36 फीट माइनस 2 टाइम्स लैंडिंग थे ना माइनस करना बाकी बताओ सर सोम रहा पाटिश 24 मुंग सर दगा पाटिश ठीक शो कैलकुलेशंस बंदे पूछ रहे थे ना हाँ और बल्कि दा बता गई दा बा 5 फीट भी हाँ हाँ डायमेंशन कैलकुलेशंस से दी यानी रेशो हाइट टू लेंथ सम्रा निम्न सरा 12 बाय 2 यानी निम्न सरा फ्लाइट्स 2 दी करना जो कमा टोटल हाइट डिवाइडेड बाय 2 को और लेंथ सम्रा 24 देन 1 रेशो 4 उस दोनों कैलकुलेशंस दा पार बताओ सके वे दा गब मगा साथे the step size bam agar ratio ke sath no rise straight sum agam 1 ratio 4 pakar de no zamunga ka 12 inch da ga pakar bi da straight pakar se jo da ga par rise sum na pakar de 3 inches pakar de number of steps bam sar sum rashi length of flight divided by thread ya height of the flight divided by rise band okay kana tik shu da dwar number 24 rashi se jo loads basanga calculate ko the load of one step power malum kuno load of one step is unit weight of concrete multiplied by volume of one step so jo the unit weight of concrete sir 150 pound per cubic feet te aur da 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 par sir the volume bas umri chunki da triangular dekha no jaka 1 by 2 sir bas multiply kum 0.25 mu sir rise sho aur 1 feet tread sho sir aur da ga chide da width of the stair chide na mu sir 5 feet sho sir tik sho بل دین علاوہ سدی لوڈ پر سکوئر فٹ نو پر سکوئر فٹ مطلب دا چی یعنی تدا ٹوٹل لوڈ دا کم چ لوڈ دے دا پس من دا یو سٹیپ پر ایریا باندې ڈیوائیڈ کرنا نو سٹیپ ایریا سا مطلب ٹریڈ دے ٹھیک چھ زکر لوڈ پر دا غ باندې را روان چ کم دے کی تخ پے ایک دینو فٹ دے او اگے سرا ویٹ نو دا غ ٹریڈ لینتھ شو دا شو دا ویٹ چھ دا بس من گ ڈیزائن کو دا دی لوڈ دا پر 18.75 پی ایس ایف دا پر بو دا ڈیزائن کو ٹھیک چھ ہا یہ فائل تا لٹ چھ نیو ماڈل دا وسو کو دا بائی ڈیفالٹ چکم دی کہ سٹیئرز یا غیدہ پارا بو کو کنا دا بس کو دا بو ٹائپ 2 کو خا نمبر اف سٹوری مو سر سمرا ویلیو 4 دی اور سٹوری ایچ سٹوری ہائٹ سمرا دی 12 دی مو سر لیفٹ لیول ویڈت کنا نو دا مو سر سمرا دی دا 6 فیٹ دی مطلب لینڈنگ رتا یا دی کنا اور رائٹ لیول یعنی لینڈنگ اگی ویڈت سمرا دی اغم 6 فیٹ دی ٹھیک شو سٹیئر ویڈت مونگا سونے خیو 5 فیٹ مو سر और प्रोजेक्टेड स्टेयर लेंथ सोना दे हम सर 24 फीट थी ओपनिंग बिटवीन द गब सोम रखी दो 2 फीट पर की दो सही शो स्टेयर विड्थ इन द गबल जी कम विड्थ ते दागे द पर गब सो को अब 5 फीट की सही शो स्टेयर विड्थ द्वारा मुंगा सक 5 फीट विड्थ द्वारा दागे मु सर ठीक शो दाव सके ओके ओके दरल मु सर ठीक शो फिल ऑब्जेक्ट तरह छ اس مونږ وای چې دغه د مثلا د دې یو سایت چې دینو هغه سره دی سایت ته دیوال لیا دی سایت ته دیوال لیکنه ٹھیک شو چې کوم سایت ته بیا تاسو وال ورکې زمو چې دا سایت دی سایت ته د رښت د سایت سپورټډ دی والز باندې نو زه به سچ چالو کوم دا کم یو ویو دا ایکس زد ویو دا ایکس زد ویو ته تاسو لاړ شي دا سوري دا کم یو دا ایکس دا یو ویو دا کنه ٹھیک شو نو دې کې اوس ګوره دا به زه سلیکټ کړم دا ټول دا سلیکټ کړئ کنه ٹھیک شو نو دا جوائنټس په دغه شین دا ټول جوائنټس چې کدي زه کیږي مچ باندې دیوال لگا کړی یو سایډ ته دې سره دیوال دی نو بس صرف دی یو سایډ ته بزه سکم دیوال و پرې دم ٹھیک شو دا بس کې او کنه ته چې دوړو سایډ ته دیوال دی نو بیا سو کا ډبل سایډ هم نه دی تام جوائن دا کړ کنه زه اوس فل کته دوړو دا کې دوړو سایډ ته دیوال ور کړی صحیح شو نو دیوال څه مطلب چې هغه دینو کې ټول سکا ټول هنج کړی نو سبا کې اساین تلر شه جوائنټ سره شه ریسټرینټس او دا بس کې دا به هنج کې اوکے وش ټیک شو بیا چې تم دې زو سوي مچې زو په دې باندې دا اساین کوم دا اول خبر ډیفاین تلر شو سیکشن میټیریل خو به ډیفالت چې کوم دې سیکشن پراپرټی ایریا سیکشن وزو سمرا وارم
0.5 feet bada wala mein 6 inches kana aur 6 inches bada wala matlab sahi shu da ho sake adil number ka sa slab number wala aur ka slab ya waste number aur ke da okay ka okay kha us da area za assign ko ma no area chuki da tool ta za assign ko control a o khe tik shu aur assign ta la che area ta la che area section da de ta shu assign shu okay ka be define ta la che za da define ko ma load patterns pa de kis ke da live load load combinations selection or add default design combination concrete from design okay bi aus mung gawe che yara da dead load che kam mung malum kadu de da ba ke da da load che kam mung malum kadi sai shu da load mung sar kam yo load da load da dead load da steps load dem da pa landing da pas ani da si da di waste da pas ani da ba so kam pa waste da pas ba da dead load work نو زبا سچا لکم چې دا به زه ټاپ یو نو کوم ایکس وای یو ته بلانچ اور دا به سکی فل اوبجیکټ پکې ٹھیک شو نو زبا اوس په دغه سریر کوم دا انکلاین پورشن دی خلاص فصل دا چې دا انکلاین پورشن دی نو مونږ به سریر کوم دا انکلاین دا هوریزنټل پورشن به ټول سریر کوم ٹھیک شو دا ټول هوریزنټل به سریر ټول سلیکټ او سلیکټ تر شي او انورټ سلیکشن وکړي ټول چې هغه موږ کم سلیکټ کړی هغه ډی سلیکټ شو باقی سلیکټ شو اوس په دغه ځای باندې ډډ لوډ پروت دی زه به سو کوم اساین ته بل ورشم ایریا ته بل ورشم د ایریا لوډز او یونیفارم شیل ډډ لوډ په سمره پروت دی 18.75 کنه پاوند پر سکوير دا 18.75 پاوند پر سکوير فټ په دې باندې سدي لوډ پروت دی دا وسو اوکی بس ٹھیک شو بیا کنٹرول اے او ہے ٹول سلیر کے او اسائن تلر چھے اور اسائن ایریا لوڈ یونیفارم شل پا دی باندے لائیو لوڈ پا ٹوٹل باندے بزو سونو لائیو لوڈ کی دو فار ایزامپل اب 40 پاؤنڈ پر سکیر فوٹ لوڈ پا پیزے دوا کھو ٹھیک شو یا پی 60 پاؤنڈ پر سکیر فوٹ کی دو بس اکا اوکی ٹھیک شو خواہ کنٹرول سیو کی دا سٹیر کیس اس سر ٹھیک شو دا اور بیا سوچل کې انالیسس تلر شي رن انالیسس نو څه ده دا ډو نوټ رن رن نو یو ویو ټی کلوز کې تاسو وردا زه مثلا دې کې تاسو دغه اوکي ڈسپلی تلر شي فورسز یا سٹریسز پر دی باندې تاسو په شیلز باندې وګور اور دویم چې موږ صرف جوړی کانټو په وجه کم سٹریسز دی هغه خو نو هغه سٹریسز کته سو مومنټس دغه زمونږ مین کار سره کنکریټ ډیزاین سره یې شو په ویزیبل فیس باندې ماته ایریا سٹیل ان ایکس ډایریکشن خو هاي او دا ایریا سٹیل دا میکسیمم تاسو سره 2.24 انټو 10 پاور ماینس 3 دا په سکوير فټ کې دا فټ کې تاسو کې انچز تک یې 26.6 انټو 10 پاور ماینس 3 دا پر وته تاسو دا ټاپ فیس لګا چې تاسو موږ ته ټاپ فیس کاری کنه ویزیبل فیس کې تاسو دغه قتل غواړي بٹ صرف ټاپ قتل دا ټاپ فیس کې کنه ایریا سٹیل ان ټو ډایریکشن خو هغه دا به تاسو ته شو کې شو میکسیمم پدې کې 42 دا کته چې باټم دا سٹیل ما ته په ټاپ ایریا باندې وایي کنه ځکه چې دا غوزه داسې نشم تاول کنه داسې دا تاول ما دغه کو د دې په ځای خدای چې تم سو کې چې دا باټم کې چې کوم سٹیل ایریا دا ته په ټاپ باندې ډیسپلی کزانته نو فورسز also ka area of steel on bottom face bani mat ٹھیک bottom face bani tam maximum area asta shlo gal ٹھیک شو kha dos chungi dos gora da wall sara chikam ze kida no agzin ki tosta area steel zeta dar ta shok kitan kha bia zos masalan da slab design da par chiz ko makana display show deformed shape kan deformed shape due to
UD count 2 ٹھیک شو اوسکا اوکے کا اس میکسیمم ڈیفلیکشن منګه قتل غوړو میکسیمم نو میکسیمم ڈیفلیکشن یو طریقہ خدای چې دلته یو پوینټ مې تاته چې کوم خیر شي میکسیمم ڈیفلیکشن دی پاغز کنه ٹھیک شو یا دې په ځای باندې تاسو لاشه ڈسپلی ته لاشه او شو ټیبلز وو ټیبلز کې تر راشه انالیسز ریزلټس نو دا چونکی دا ڈیفلیکشن دا هر څه سیدا انالیسز ریزلټس دی دا کلک کا اور دا جوائنٹس دی کنه اگر ڈیفلیکشن په هر یو جوائنٹ پته معلومه ایریا چې کوم ځینو کې ایریا دا شویل دا وسکه جوائنٹس ته لاشه اور ڈسپلیسمنٹ کیسه کا دا ڈسپلیسمنٹ دا چیک کا ٹھیک شو دا چیک کا اور اوکے وو خن دی بس صرف تاسو ته میکسیمم ڈسپلیسمنٹ ورته کوي تاسو ریاکشن سٹیبل کو تل غواړي او خدا چې هر یو ټیبل تاسو بیل بیل دا کې دا صرف ڈسپلیسمنٹ سوال راغلم ٹھیک شو نو دا بده سکم اوکے وو ٹھیک شو ها دا را لو دا سر دا فایل ایکسپورٹ ٹو ایکسل دا ایکسل ته تاسو ایکسپورٹ ٹھیک شو اوس دې کې دا یو 3 یو 2 یو 1 دا ان ایکس وای ان زیڈ ڈائریکشن زمونږ کار څه سره دا ڈسپلیسمنٹ ان زیڈ ڈائریکشن کنه یو 3 سره زمونږ کار ٹھیک شو او دا تاسو ته روټیشنز بیا شو کوي نو کدی کی ته میکسیمم ویلیو کتل غواړي چې دا میکسیمم ویلیو پدې کې 0 ده کنه دا روټیشن تاسو ته دی په نیگیټیو ډایریکشن کې خو نه زکه مونږ بس کو میکسیمم ویلیو باندې سلیکټ کو بلکې دی کې مینیمم ویلیو سلیکټ کو ٹھیک شو دلته به تاسو دی ځکه یو 3 کې بزو سو کوم میکسیمم ویلیو د پار بزو سو کوم از ایکوال ټو مینیمم ٹھیک شو مینیمم اف واټ د اخیری ټیبل کم یو دی 2451 دی صحیح شو 24 F24 یعنی دا F دی ٹھیک شو او 2451 نو F2451 سوري 51 هم الفرسٹ ٹیبل سے شیئر دے 54 24 دیکھا نا دیجیے کہ بتاؤ سو کہ ریشو ایف 24 صرف 24 اوکے اور بیک کلوز ان ٹو رو ہے یہ بتاؤ سو دا منیمم ویلیو ہے ٹھیک شو دا منیمم ویلیو ان دس مچ انچز پوائنٹ 22 انچز نو کپ دا 1 انچ از نا 1 از دا سٹیر دا پار اف 1 انچ دیر شے دی 0.5 انچ یا 1 انچ نچ زیاتی نو بیا غ دوبارہ تھکنس بتاؤ سو کہ دا غی بزیات کی ٹھیک شو ڈن اس ختم شو